خولة بنت ثعلبوي رضي الله عنها وديت خويلة ملكيها خويلة أو خولة بعض الروايتون خويلة دي داويتي في والله وفي أوس بن الصامت أنزل الله صدر سورة المجادلة زما ببارك وزما دخون ببارك الله داورني يتون نازل كري ويزد أوس بن الصامت خزوما دد عباد بن الصامت روردي نو يغب دا شيو قد ساء خلقه بد اخلاق شيو اكثر جي سڑی عمر دیر شنو خوی سخش نو بس خبر اتر رالی زمان دا غب منس کسی شیمی تو گختو جو ما توی چی انت علی که ظهر امی تا پا ما دی سیلا که زمان دا مور شا یعنی پا ما سشوی حرام شو پا آغا وقتی مسئله دی سوا چی چا با دی سیوی نو خزا پی حرام شو شریعت لدی بارک سنوی لی نو بیا اوتو بهر ته کسانو قوم چې کم کسانو دغو یو بیټک به بهرو یو ځای د ناستې دی ورسره هم کېناستو بیا راغی فاذا هو یریدنی عن نفسی نو ماته رانږدې کېدو خاوند ښځه خاوند ګوره د یو بل نه جدا کېدی نه شي لږ وخت له هسې چغې چغارې ووی الا دا چې یو بل ته زړه کې پرتی نو هغه جدا خبره نو بیا راغی یو ما ورته وی چې کلا هیچ چیرې ته ماته رانږدې کېدی نه شي په الله مې دې قسمي ما ته به نه رانږدې کېږي وقد قلت ما قلت تا خو پلانی خبر کړې تا پلانی کړې وه چې څو پورې الله او د الله رسول فیصله نه یې کړې نو نه به رانږدې کېږي داسې تقوا دار خلک وایي زه یې راونیوم نو وایي زه پرې زورور شوم لکه ښځه چې په یو بوډا باندې زورور شي بوډا کمزور نو ما د ځان نه لرې کړو بیا ګوره غریبي ده کور کې اکثر د غریبي چې کور کې نو د دې د لاسه هم دا جنګ جګړې او دا قیسې راځي نو په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې تلم خو دې صادر راسره نه و چې په ځان مې راچولی نو بیا مې خوا کې ګاونډۍ وه نو د هغې نه مې صادر راواغستو فاستعرت منه ثیابا او لاړم په رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې کېناستم یو ټوله قیسه مې ورته وکړه او ما ورته وایي چې یا رسول الله اخلاق یې داسې شوي دي او دا دي او دغې نوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ماتوی چی یا خویلہ ابن عمی کی شیخ کبیر خولہ دا استاد ترزوی اسی موز بڑا شوی دے نو دلہ نے یہ رکھے لحاظی کوا او جی سڑے بڑا شنو سڑے اسرے بیا گزارک او دی اسرے بیا پا مخا چی اس بسکی اس بسکی رسول اللہ علیہ وسلم ماتوی روایت کی دی سر رضی یا خویلہ ما امرنا فی امر کی بشی اللہ منگ تستا دی خبر کلا سن ندی ویلی زدہ تسوی یعنی مطلب خبر آگ کده کم چی عام چلی اگی وی نا یا رسول اللہ نو دا بچی چی دی دوی سر بس کده تے پریدم یو چی دے تربیت پہ ہونے شی گڑ وڈ بشی کزان تے پریدم یو دلوگی نبمڑی شی اوست دے باپ ما پزان حرامی چی زما زوانی دے اوکوڑا زما خیٹ را در پار سیری شو ما دل بچی روڑ اوست دے ہوئی چی تپا ما دیسی شو لکم او لگیا وغری دا کور قرآنی ده دلی رکا تک خبری او بیا پا دیسی عمر که لگا آخو ابل سی امید نیشت او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دک کوئی گورا منگ تا اللہ سنی دیویری یعنی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا طاقت نیشت جیل اللہ پا دین کی دا زان خبری اوکی دا زان بس دی وطو وطو که اغی دا اللہ تا شکایتو کو چیز دا اخبر شکایت اللہ تا کو من نو اللہ وی دا غیبتون نازل کرو وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ما تاوازو کو یا خویلا و دا نجدی و لری نو تلی وی زرال با مجی رسول اللہ حاضریم وی چی قد انزل اللہ فی کی و فی صاحبی کی اللہ ستاو ستا دا خوان ببارک غیبتون را لگلی اغیبتون سری قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها یقینا و اورید الله وینا داغ خزی چی باسی کوتا سر ببار دخاون خفل کی و تشتکی الالله و شکایت کولاتا والله يسمع تحاوركما ولا اوريدي خبر يتر استاسو ان الله سميع بصير يقينا لا اوريدن كيلدن كيدي
امام احمد ده حديث راوي ده عائشه رضي الله عنها وي وي لوي شان ولد اغرب چکلا در زنانه وی رالا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تے خبر کولا وانا فی ناحیت البیتی او زب کوٹا کیوم اقبل کور کیوم منز کی در دیوال لے دروازه دا اغوگ می اخو دے وخو ما اسمع ما تقولو ما غی خبری پورا ناوری دی او یا اللہ دا عرش نوی چی ما خبری طولی اوری دی چی نو یہ رب پکار دا اللہ چاچی دا خولا آواز اوری دلی دا غزمانگ دا موری او امیدم دا اللہ نساتا چاچی دا خولا اوری دلی دا اغستا موری او یو پیر امیر المؤمنین روان رضی اللہ عن عمر بن خطاب یو بڑی خزا ولالا وغی او تاوازو تراشی دی خوبی او خوڑی را جزا خلکو داو سمیر المؤمنین دا جی طول دنیا تیری تراشی دی خوبی او را او سر ولال ولال قصص مقدشو مشرانو خبری بڑیری نجی کل واپس را گئی نو عمل کرو تو امیر المؤمنین نو تو گر تا باچائی تا سوکی اب بڑی تا آوازو کی تاور ماتی که بڑا آوازو کی تاور ماتی که ماشون تا آوازو کی تاور ماتی او تی تا سوکی سو نو پیجن دا وی نا وی داگا دا غلی چی خبر برا پا عرش وری دلی وقد سمع اللہ قول اللتی تجادلو کفی زوجی دا دی خبر رو حلال تا وری دلی و امیر المؤمنین بسن خبر ناوری داگا بڑی دوی